تم د بابوزو په ټول تازه باندې راکوس شوم هغه لیکته مې دا ځای خوله د اوس پراشي نو موږ سره اوسې شعرونه ته ریکارډ کوو سلامونه ملګرو ستړي مشي موږ راورسېدو کاټلنګ ته قاسمي کلی ته او اویس خاطر را سره ولاړ دی بس یو څو پوښتنې ته کوم نو بیا تی شعرونه اورو ها اویس ته سویم کې سبق وای زه لسم کلاس کې یم لسم کې شاعري دې کله نه شروع کړې شاعري دوه درې کاله بکی دوه درې کاله بکی ها سور شعرونه مې لیکلي تقریبا شعرونه خو ډیر زیات لیکلي دي خو کم غیر معیاري دي لکه وخت کیږي کنه ها اوس سنا سوایو چې پښتو خدمت لخوا کو ها شعر اورو تا نه حق د خور نمنې خلاص کې تسبیح زړې کړې ها دی بازو خسي په جمعات کې مصلې زړې کړې ها سزمو خپل به وسی وس د یار غمونه د وخت سپېړو به وخت مشاهده زړې کړې او ډېر غریبان د دې علاج په تمه کټو خوړل ډېر شتمنو په بکسونو کې پیسې زړې کړې چرته سبارا نه غوښتنه د خپل حق نکړي دلته یو شیخ ته خپل خويندې په دې زړې کړې خاطر دومره دوروبت فیګه کې جون میکړې مال براغ لچې د خان زوی بجامې زړې کړې پسرو ورونو سوي دا ټوپه کدا سي نه وا په وینو مخ کې سره د وطن زما کدا سي نه وا دا ولي زمیرونه په پیسو پکې خرسيږي دا خاور د پښتون خو ترټه کدا سي نه وا د حق ناري چې وخلي خلي غلي شو او څوک ټپه دا مننه کوي نغمې غلي شوې سا جیبنه د چون کو لاساخ کلی زمونګه په مری خو زمانه غلی شوی چاله چې مونګه پاسلې وخلی خم خلکو زمخ په وخلی دا چې تندی په سجدو تور کړی دی ریاکارو په پیسې وخلی ما د احساس وزر وتړلې یاد د زما د زړه تنبه وخلی خغه زما د ارمانونو قاتل ما چې پچا پسې ناره وخلی زه خو یو خلی داسې وښیندلم لکه پجرند چادانی وخلی خاطره مینه ته بیخی جوړنو شو نا تر سو وخت مو مشاهده وخلی ډیر خ یار ډیر خ غزل ډیر خغه به ننګ او خغه برانه سندکللا ما که خرسو په خغه خولی پسې منډکللا د باچا خان د نظریې نه جامع وستې دی زونو زونو خو پختو سم بر بندکللا اوس خغه خلک پیرخانه کې مریدان دي زما چې کوم خلکو به می پن پسې ملنډکللا د خجر شپې ته مې د سوي زړګي حال بیان کړو د درد کیسه مې پسل گو سل گو را غونډکلله له خاطر له دردونو مې مزه واغستا چې خپل یار مې کاپله د غم را پنډکلله دلته ساکی هم مې کدی و جړل په مرګ مې ټولې زمانه و جړل چې روانګي مې له دنیا کې دلا را پسې کور کلی کوسي و جړل یو وعده هم پوره نکړله د چا په یاد کې مې پدی و جړل تازه شوی بیا د پر خرون وسلکی نن می سډیر بی اندازې وجړل درد د بیلتون را ته معلوم شو خلا را پسیت لو کې چې خغه وجړل خاطر او میکړي کیسې د زړګي نن د غزل خر مصری وجړل ډیر لا هو پرانه د کیسه پاتې ده لا خو ژوندې ملانجه پاتې ده چا د جمعات دروازې شاړې کړلې لچا مندر لچا ګرجه پاتې ده ته چې جانان در کیپ شولې نو زما د جون بیا ساسره پاتې ده نه د ساقی خغه مزه شته دی اوس نه په جامونو کې نشه پاتې ده هغه واده شوی مینې سر وخوړو زه له خغې له ما خغه پاتې ده هغه پورکۍ په ماښامونه نشته د جون نه خوند او نه مزه پاتې ده لا د خاطر سره لفظونه شته دی لا په ښایست یې تبصره پاتې ده ځان سره زړه کې د ایمان لویه جذبه راوړمه زه مې کدې ته هم په ترخ کې مسله راوړمه زما باور نه په سرکار نه په وردې پاتې شو مکتب ته ځان سره بخا مها وسله راوړم زه د نظر نه اندازه د شخصیت لګوم زه لیونې مې خپل ته دغه تجربه راوړم په ملاقات لکه خدای محمد رضا چینی وی دلبرستانه چې رازم څخه حادثه راوړم خپل رازه چې زمزمک کړنن غزل د خاطر کور ته ورزم د دې ربا پر راوړم بازار راوړم ډیر خدای مونږ لمبو ته مسلمان تړو تش په سجدو پوری ایمان تړو د چا د درد احساس به خینه لرو او په احرام باندې بیا ځان تړو ستاد راتلو کیسه نیمګړې پاتې څنګه بسیلې څنګه به باران تړو او د هر مقتول به تر پښتنه کوو د خپل وطن به رهبران تړو مونږ شاعران په سوله دومره مین
ورته خرشیر لکه پیزوان تړو نور د خسینو د زور نه یو پاتې خاطر نور بخپل چشمان تړو پچاید بار د مینې پاتې نه شو خغه بازار د مینې پاتې نه شو صدق کلا په اثر تیر وته مونږ سه اقتدار د مینې پاتې نه شو مینا خغست د خوستندې ده زکه معیار د مینې پاتې نه شو د محبت د روایتو خلاف یو څوک په خار د مینې پاتې نه شو دلته ګلونه زکه ورېږي ده دلته بخار د مینې پاتې نه شو هر چا د وخت سره سیالي وکړله په هیڅ چا بار د مینې پاتې نه شو د بدنامۍ د تور ډېر یریدو خاطر پلار د مینې پاتې نه شو ستا زما په لکاته هم د کمال دي خپل منزل ته رسېده هم د کمال دي راته پرېږده چې یو سوله غزیرا ګوري خپل ضمیر ته ودرېده هم د کمال دي بې ثبوته تنقیدونه لیونتوب دي بې وزرو الواته هم د کمال دي چې د یار او رقیب دواړو مشغوله وي داسې وخت کې تختېده هم د کمال دي په تش جیب او دې رنګین رنګین بازار کې د خپل ځانه پټېده هم د کمال دي زړه دې یو نظر کتوره له زخمي کړو کلی استاد املکاته هم د کمال دي چې په سترګو کې زرغون نشي خاطره له نظرې پرې واته هم د کمال دي د ژوندون د ښکلا کور لري په زړه کې د مستۍ د مینې شور لري په زړه کې طریقې هم د مینې عجیبه ده مذهبونه هم څلور لري په زړه کې زه یې هسې یم په تمه کې ساتلې ګلوري نشنامې نور لري په زړه کې له زړګي مې د وطنې ګلرنګې ستا یادونه مې لوی کور لري په زړه کې چا د مینې ګلرانه کړو په دنیا کې هر سړی د نفرتور لري په زړه کې شیربانو سه لیونۍ نه و یوسفه خدا ستا د مخنزور لري په زړه کې کړي باچا به د زړه تخت داواوره یار خاطر دې دومره زور لري په زړه کې روان په لار چې د بدلون شومه نو قتل شومه لکه ګلاب چې را زرغون شومه نو قتل شومه بس د دې خار به دا قانون وي ګیله چاته وکړم بس چې لږ پوخه په ژوندون شومه نو قتل شومه چې مې د حق غوښتنه نه کوله هېڅم نه و خو چې مې وپوښتو لاریون شومه نو قتل شومه وخت تېرېدو زما د پن نتیجه دا شوله چې کله د چم په خلکو درون شومه نو قتل شومه ما وې تیاره تیاره ماحول له برانا راوړمه خلاف د ظلم د قانون شومه نو قتل شومه دلته خاطر لکه مینه چې بیهی وي کو پر زه د یو ښکلي مخ مجنون شومه نو قتل شومه ستا د خرې ناروا نتیجه دا شوه بس شاعر شومه آشنا نتیجه دا شوه یو سړی دې د تمام عمر رنځور کړو د انکار د بې وفا نتیجه دا شوه هر سړی ښه په اسانه اوس ډاکه کړي په دې ښار کې د رڼا نتیجه دا شوه او طبیبان مې هم مزبولي لا علاجه ستا د شونډو د مسکا نتیجه دا شوه کلو ټول پزلونو سخت کړي لکه کاڼي بس د حسن او ښکلا نتیجه دا شوه زمونږ هیڅ نشي بس هر څه د پردیو رسي کمو د غرونو نه خیرې روزي زر روزي مودې به تیرې شي یقین لرم ممکن نه ده چې د حمزه غوندې شاعر بل له خیبر روزي مخصوصوي د چا د زلف خوشبوي ورپکې خاطر د مینې لیونې په مازیګر روزي مننه ملګرو د وخت راکولو دا واویس خاطر او یو بل نیمه شاعر پورې موږ سره اوسئ د الله پامان.